The Last نقشه دوهما برخه گرانو اوریدونکو بهرام جان چې دی یوې غریب کورنۍ اولاد دی د کلی د خان په لور شاسنه می باندې میاندی که څه هم دی پوهیږي چې د ده او د شاسنه می ترمنځ ځمکه او آسمان فرق دی خو بیا یې هم زړه طاقت نه کوي او په غلا یې د کور باغچې ته ورځي او ورسره ګوري د شاسنه می مینې له ژونده ایستلی شپه او ورځ د هغې د واده په باب فکر کوي خو داسې یوه لاره نسي موندلی چې هغې ته پې ځان ورسوي د ده کشر ورور چې تورنی نومیږي ده ته واده ورکوي چې شاسنامه که په رضا ونیسي نو په زور یې ورته راودوي راځئ چې نورې خبرې په نننۍ برخه کې واورو ای خدایه هیڅ نه پوهیږم تا زه څه کوم که چیرې خان خبر سي چې د ده له لور سره په باغچه کې په پټه ګورم نو له کلي څخه به مې وشړي ای خدایه که پلار مې خبر سي څه به وایي یا زه نور نه غواړم چې د شاسنه مې لیدو ته ورسم زه باید بیرته ولاړ سم یا اوس نه کیږي اوس یې د باغچې تر دیواله را رسېدلی یم هلته به شاسنه م راته سترګې په لاره وي زه دا وارې هم د باغچې پر دیواله وراوړم او د وروستي وار دپاره یې ګورم نوره مخه ښه ورسره کوم ته ودرې چې وګورم چې شاوخوا څوک نه وي یا څوک خو نسته ته ودره چې په دیواله ورپورته سم هغه ده شاسنامه خو د ګلابو د بوټي خواته ولاړه ده ودرې چې پرې ژغ کړم شاسنامې ای شاسنامې بهرام جانه راغلې ستړی مشې راځه د دغو ګلابو خواته کښېنه چې څوک مو ونه ویني شاسنامې باغوان مو چیرې دی هغه نن باغ ته نه راځي مېرمنې ناجوړه وه ښار ته یې بوتله او پلار مې هم د ماما کره تللی مقصد چې خیریت وي چې څوک را خبر نه سي شاسنامې ولې داسې کرا کرا خبرې کوې شاسنامې زړه مې ډېر دربېږي زړه ته دې ووایه چې کرار سي ورته ووایه چې خیر خیریت دی ښه هېڅ خبره هم نشته شاسنامې دا تګ او راتګ مو آخر رسوا کوي نو چاره څه ده لیونیه غواړم مرکه در ولېږم او په خیر دې راواده کړم نو څه ته ګورې شاسنامې بیریږم چې پلار دې راته یو ونه وایي او که یو ووایي پوهېږې زه مړ کېږم هېڅ خبره هم نشته بېغمه مرکه راولېږه خدای مهربانه دی در به مې کړي او که یې را نه کړې او که مې در نه کړي بیا نه در سره تښتم او زه به دې په خیر سره وتښتوم یا الله ټولو مؤمنانو او مسلمانانو ته خیر و پیش که یا پاک خدایه هغه ته را پیش که چې خیر به پکشی که خدایه عزت مرا خوندی که خدایه آب مرا وساتی امین یا رب العالمین نازنین لوری و نازنین لوری سوای پلاره لور جانی ته دا جای نماز واخله هلته وځړوه او یو پیاله ښې ترخې چای راوړه چې ویڅښمه سمه ده پلاره دا بهرام جان او تورانه چیرې دی سهار چې مځکو ته تللي بیا نه دي راغلي ادې دي چیرې ده فاطمه هم نسته دا ټول چیرې تللي دي فاطمه خو په غوجله کې غوال وشي ادې مې وختي هغه بلې خونه کې چې ویده ده ته ورشه زویه ورژغ که یې وردوه راشه سمه ده اوس ورته وایم یو خو دې دا زموږ کلیوالو ته خدای خیر نه ورکوي دومره یې هم ونه کړله چې په کلي کې یو مکتب جوړ کړي ته دا زامنو ته وګوره دواړه بې سواده لویان شوله تر ما بدتر ړانده چرګان دي د خلکو اولادونو مکتبونه وویل اوس غټ غټ سړي دي زما خو ټول یا بزګران سو یا باغوانان
څه خبره ده سړیه؟ بیا څنګه د ځانه سره بونګېږې؟ چیرې یې وښځې، ته راشه دلته. دا د الوکانو په عقله مې چورت واهه ښځې. ته وګوره څه شي تر جوړ سوله. نن مې د میرزا ګل زوی ته کتله، ډبې اوو اوښانو هم نسوای وړلی. هو، هغه خو په ښار کې سبق ووایه، اوس وایي څارنوال سوی دی. مردکه په دولت کې غټه وظیفه لري. ښځې، موږ خو ډېره ساوه وکړل. زامن او لوڼې مو په مکتب کې وانه چول. دا دی اوس د ټولو چړانده چرګان جوړ سوي دي. ته دغه څه کوې؟ له بلې دې خبر کړم، باران جان خو دې وایي بیا کوم نوی ګل کرلی. هغه څنګه ښځې؟ نازنینې فاطمې خو له ما څخه پټه کړې وه. هغه بله ورځې راته وویل. چې درته وویل وښځې؟ زه خو دا دونه وخت تا ته معلومه ده چې په کور کې نه وم، ښار ته تللی وم. برام جان د خان صاحب په لور شاه سنمې باندې مین سوی دی. چه شي؟ په شاه سنمې مین سوی دی؟ هو، ته خو مې خبرې ته ښه غوږ سه. ښه، ته و نجلۍ، هغه د نسوارو کتۍ راوړه، ژر سه. دغه دی پلاره واخه، دلته د توشکې لاندې مې درته ایښی و. مین خو خیر دی، چې کوم بل په ساعت یې نه وي کړی. په ساعت یې تور بولي که سپین. وای یار، غرمه په غلا یې باغچې ته ورځي، اول ته د شاه سنمې سره ګوري. وښه چې دا څه وایې؟ ګوره داسې به نه وي. نه پوهېږم، ما خو د دغو نجونو څخه دغسې واورېدل. و نازنینې، دا خبره تا ته چا وکړه؟ هغه بله ورځ چې ګودر ته تللی وم، د رمداد لور راته وویل چې لالا د کلیوالو لیدلی چې د خان صاحب باغچې ته په غلا ور واوښت. باغچې ته خو به د میوو د شکولو په خاطر ور اوښتی و. د خان لور خو به ټوله ورځ په باغچه کې شنه نه وي چې د یې ور اوړي او ورسره ګوري. اوس چیرې دی؟ نه پوهېږم چیرې به تللی وي. یو خو ټوله ستا ګناه هم ده. ولې؟ ما څه کړي دي؟ هېڅ. ته د زامنو په کیسه کې نه یې. په دې نه یې خبر چې دوی چیرې ځي، څه کوي او د چا سره ګرځي. وښځې، اوس خو دوی لویان سوي دي، کوچنیان خو نه دي چې ټوله ورځ یې د ځان سره لاس نیولي وګرځومه. ښه نو چې داسې ده، بیا یې نو پرېږده، چې هر څه یې زړه غواړي هماغه به کوي. اوس ته مه خشمېږه، سمه خبر راته وکړه ښځې. خبره خو همدغه ده چې د زامنو مخه دې ونیسه، هسې نه چې سبا خدای مکه په کومه بده بلا م را. و نازنینې، په دې کوټۍ کې خو هېڅ نسوار نشته. ته دا راډکه، اول ته ولاړه سه، هغه زما د صدري چا د نسوارو کڅوڼه راواخه. چې مور دې په دې خبرو ډېره خواره شنه کړه. سمه ده پلاره، اوس یې درته رااخلم. څه دی دې چیرې ده پلار جانه؟ ولې شوکورې دې پیدا کړې؟ نه وینې؟ هغه دې د بغبند په سر پروت دی. اوس ښه مورې. ښه ښه، نو خبره دې حته رسېدلې ده چې بارام جان اوس د خان صاحب باغچې ته ور اوړي. فاطمه، و فاطمه، څه وایې لالا؟ دا دې درغلم. دا واښه مې راوړل، دا درواخه او غوجلې ته یوسه. ته ورته ګوره څومره نازولی سوی دي. د واښو پلنډ اوس په فاطمې غوجلې ته وړي. و بارامه، ولې ملا خو دې نه ماتېږي چې ته در غوجلې یوسې؟ په دا نجلۍ یې وړې. اوس یې پرېږده، د لرې څخه مه پرې غوسه کېږه. دا ټوله ستا د لاسه ښځې، چې څه وایم بیا وایه، څه مه ورته وایه. دا دی پلاره، نسوار دي واخله. رایک ښځې، ته چرت مه خرافوه، هېڅ خبر هم نشته. د رامداد لور کېدای سي نازنینې ته درواغ ویلي وي. و سړیه، نن د رامداد لور دا خبره وکړه، سبا یې د لطیف لور کوي، بل سبا به ټول کلي کې ډنډوره جوړوي. پلاره ستړی مسی؟ خیر یاسې زویه، تورانۍ چیرې و؟ نه یم خبره، چیرې به ګرځي، اوس به راسي. دغه دې زامن یو د بله خبر هم نه دي. دا هم سول د دې زمانې ورونه. تورانۍ ډېر بې سره سوی دی، دې هلک ښکار ایستی. ښکار چې ښکارې ورمات نه کړې، دا نه سړی کېږي. ښه والکه، وای هره غرمه د خان صاحب باغچې ته ور اوړې، هلته څه بلا غواړې والکه؟ څوک وایي پلاره؟ په ما نور کارونه کات سول چې اوس د خان باغچې ته به ور اوړم. ادې، دا خبره مې چا دادا ته کړې؟ زه څه خبره یم زویه، د کلي ټول خلک وایي. یا دغسې نه کېږي، سړی راوښیا چې غاښونه یې ور مات کړم. ونو، د خلکو غاښونه تا ته پاتې دي چې ته یې ور مات کړې.
ګوره بارام جانه زویه، اول خو زه فکر نه کوم چې ته د هغه باغچې تور اوښتی یې، او که ور اوښتی هم یې. ګوره په آینده کې بیا پام کوه چې بیا داسې کار ونه کړې. اوس وه پلاره، لیونی سوی خو نه یم چې د خلکو باغچو ته به ور اوړم، او بیا د خان باغچې کې څه دي چې زه ور واوړم؟ خلک وایي چې د شاسنه مې لیدو ته ورځې زویه. څه شی د شاسنه مې لیدو ته ورځم؟ دا څه خبره کوې مورې؟ دا خبرې نه پیژم چا تاسو ته درسولی دي. نو یعنی دا خبره درواغ ده؟ خود درواغ ده پلاره، خلک به هر سر څه وایي، خو تاسو به یې نو منئ؟ خو ښه ده چې دا خبره درواغ ده، مقصد دا چې رښتیا نه وي چې په غم مو اخته نه کړې. وزویه تو خدا دې شکر نن سبب اوویشت کلنۍ ته پښه ور اړه یې، ماغزه او عقل دې پاخه شوي دي، ته باید په دې خبره ډیر پام وکړې. ګوره زویه، موږ خو نه پوهیږو، ړانده چرګان یو، خو پلرونو به مو ویل سړی باید د خپلې کمبلې سره پښې وغځوي. خان ګوره او موږ ګوره، ځمکه او اسمان مو سره پارک دی، او بیا موږ څه لرو چې هغه موږ ته خپله لور راکړي؟ یو دوه پاوه مځکه لرو، هغه هم نیمایي د خان سره ګراو ده. اوس وه مورې، اوس که ما دا کار کړی وي بیا سمه ده چې هر څه راته وایې. ووایه چې یو کار مې نه وي کړی، نو بیا ولې راته دغسې خبرې کوئ؟ ښه ښه جي، نور بس ده. هغه دی په خپله هلک وایي چې دا درواغ ده، چا به د شیطانۍ دا خبره درته کړې وي. ته وګوره چې څوک دروازه ټکوي. ښه، زه به ورسم او به ګورم چې څوک دی. ورسه وګوره، او که سخیداد وو نو ورته ووایه چې زه مریض یم، لوړ کلي ته نشم درسره تلای. سمه ده، همدغسې به ورته ووایم. پاتې وې او نازنین یې پوښتنه که مو ژوندی پرېږدم، دا خبرې ټولې تاسو دوی ته کړې دي. خو ورسه کنه چې دروازه ټکېږي، اوس بیا یو ساعت د ځان سره چورت وې. سمه ده، خو ورځمه نو، خو دا بوټان خو به پښو کړم، او که همدغسې ورسم. ښه ښه، سمه ده. وښه ځي، ته پاتېمې ته ووایه چې ماښام ته یو ښه پټاټې په غوړو کې سرې پخې کړي، چې ډېر مې اشتیا ورته راغلې ده. یو خو ته دا د ناس غم بیخي مړ کړی یې، دومره غوړي به له کومه کېږي چې سهار او ماښام به تا ته پټاټې په غوړو کې سرې کوو. اوس وښه جي، نو د څه دپاره یې وهو؟ یو ناس دی، دا هم ښه ونه ساتو. پلاره بنګول وه ویلې، هله ژر راسه چې تورانۍ سړی وژلی. څه شی؟ څوک یې وژلی دی؟ ویلې له شیردل سره قمار وهه، وروسته سره په خپلو بنځو کې وران شول، او په شیردل یې د چاقوګانو وارونه وکړل. اله وایي څو یې تر کوره رساوه، سا یې وخته. چې په تاسو به هم وار وکړي. Ha ha ha.